پلار په دنیا کې هغه شخصیت دی. پلار په هغه مالدار پلار دی او که غریب دی که ضرور دی که کمزور دی، خو د خپل بچي دپاره چې خپل پلار کوم فکر لري دا د هغه دپاره هیڅوک نه لري. او پلار په دې دنیا کې واحد داسې یو عظیم شخصیت دی، یو داسې عظیم انسان دی، والد محترم پلار. پلار داسې دی چې د دنیا هر سړی وایي چې زه دې لوی سړی یم، زما دې ډېر شهرت وي، خلک دې ما ته کینی، زما نوم دې وي. د دنیا هر سړی په دغې ټکر دی، که څوک شاعر دی، که څوک لیډر دی، که څوک بل څه دی په دغ کې دی چې ما دې خلک په خوټو کو اوستایي. خو پلار داسې دی چې پلار وایي چې زه خیر دی، خو زما دا بچی نه دی، دی دې زما نه په لویه ودوي، دی دې زما نه لوی افسر وي، دی دې په ښو نومونو یاد شي. که پلار وزیر اعظم دی نو هغه وایي زما دا بچی دی زما نه لوی سړی دی.